د سکرو د صنعت په تازه کانفرنس کې د دغه صنعت آینده روښانه نښکاري، ځکه د سکرو د رایستلو یو شمیر کارخانې چې دوی ورته د سون مواد برابرول مخ په بندېدو دي. د امریکا د کنتکی ایالت د چاپیریال سکرتر چې د سکرو په صنعت کې هم پخوا کار کړی و، وایي ماهران اټکل کوي چې د سکرو کارول به د سون د موادو په توګه زوال پیدا کاندي. که موږ د وخت په تیریدو سره په کافي اندازه کمښت څرګندوو، نو ښایي تر دې اوسني حالت به لا نور هم بد وي. که څه هم د ټرمپ اداره د چاپیریال د نقش د مقرراتو په کمولو لګیا ده، خو ډېرې سترې کمپنۍ د نړۍ د تودوخې د ناوړه اغیزو د کمښت لپاره په خپله اقدامات کوي. داسې سترې کمپنۍ لکه والمارټ، مایکروسافټ، ټویوټا او نورې د خپل ځان لپاره د چاپیریال د اغیزو په هکله اهداف ټاکلي دي. پر ایالتی او فدرالي حکومتونو فشار راولي چې په دغه لور ګامونه پورته کړي. آلی رابرز د سیرس غیر انتفاعي مؤسسې یوه چارواکي وایي، دا ډیره مهمه ده چې هغوی د اقلیم د بدلون په هکله پر پالیسی جوړونکو غږ وکړي، څو هغوی خپل اقدامات ګړندي کړي. د اقلیم د بدلون اجنډا په واشنگټن کې له 2013 کال راهیسې پر مخ روانه ده. یو شمیر چپ اړخ تمایل کسان د استازو خونې ته بریالي شوي دي. له بل پلوه دیموکراتان د 2020 کال د جمهوري ریاست په انتخاباتو کې هم د اقلیم د بدلون په اړه دا فرصت ویني چې د جمهوري غوښتونکو پر خلاف چې د اقلیم له بدلون نه انکار کوي انتخاباتي مبارزه وکړي. ښاغلی والي، تاسو د اقلیم د بدلون په اړه څه وایاست؟ خو ولسمشر ټرمپ وایي را میدان ته دي. هغوی غواړي ستاسو موټر واخلي، د کور ارزښت مراکته کړي او په میلیونونو امریکایان بېروزګاره کړي. موږ به په میلیاردونو ډالر لګوو، خو دا مو په یاد وي چې بل یو هیواد هم دا کار نه کوي. همدا یوه ستونزه ده. د ملګرو ملتونو عمومي منشي انتونیو ګوتیرش وایي، غټه ستونزه دا ده چې له یوې خوا نه حالات مخ په خرابېدو روان دي، خو له بله پلوه داسې ښکاري چې سیاسي اراده هم مخ په زوال ده. ګوتیرش وایي په کار د ملتونو د ملګرو ملتونو د اقلیم د بدلون په سرمشریزه غونډه کې چې د سږ کال د سپتمبر په میاشت کې به په نیویارک کې وشي، ضروري ګامونه اوچت کړي. نسیم ستانځای، امریکا غږ آشنا تلویزیون، واشنگټن.